په پاکستانیانو باندې د دوبۍ ویزه ولی بندې شوې دي؟ ډیر مرګري پښتنه هم کوي دوبۍ ویزه به کله کلاویږي، خو دوبۍ ګورنمنت چې کمی خبرې کړې دي چې د کمو خبرو په وجه باندې د پاکستان په خلکو ویزه بند دي، هغه خبرې چې تاسو اوري یقینا په خپل ځان باندې به افسوس درشي، د پاکستان په قوم باندې به افسوس درشي. باقاعده د پاکستان سفیر دوبۍ لتلی دی، دوبۍ سفیر سره هلته ملاقات هم کړی دی چې په څه وجه باندې د دوبۍ ویزه په پاکستانیانو باندې بندې شوې دي، داسې څه ګناه پاکستانی نو کړی ده. نو هلته نه چې کوم افیشل بیانات افیشل خبرې د پاکستان سفیر ته ویل شوي دي، هغه به خبرې تاسو سره شریکوم چې په څه وجوهاتو باندې په پاکستانیانو باندې د یو ای ای ویزه بندې دي. یو طرف ته که تاسو وګورئ په دوبۍ کې ډېر پاکستانیان داسې وي چې یو ښه کار وکړي، هغوی له باقاعده انعام ملو شي د دوبۍ ګورنمنټ له طرفې، یا دوبۍ کوم پرنس دی د هغه له طرفې هغه له انعام ملو شي. ډېر پاکستانیان ډېر ویډیوز به تاسو کتلي وي، بایک رایډر وغیرہ سړک نه یو بلاک اوچت کیا یا یو داسې ښه کار وکړي سیګنل باندې، نو هغه له انعام ملو شي. خو بل طرف ته څه پاکستانیان داسې دي چې هغه خپل ځان سره سره ټول پاکستان بدنام کړو، په پاکستان باندې چې د کومې ویزې ایشوز راځي د دوبۍ ته، نو هغه ډېر زیات خلک فیس کوي. کمی خبرې د لومړنۍ خبره چې کومه ده، هغه داره چې یو ای حکومت ویلی دي چې دغه پاکستانیان خلک اوسیږي هم په دوبۍ کې، اور د دوبۍ د یو ای چې کوم حکومت دی په هغې باندې په سوشل میډیا باندې تنقید هم کوي، د یو ای د ګورنمنټ خلاف په سوشل میډیا باندې دی تنقید کوي. چې یو خبره دی هایلایټ کړې، دویمه خبره دا کړې ده چې دا پاکستانیان چې کوم دي په یو ای کې هم په سیاست کې اور احتجاجي سرگرمیانو کې انوالو دي. تاسو به اکثر کتلي وي دوبۍ کې یو ای کې چې کوم مسافر اوسیږي په دیرو کې، یا په دغه سیاسي جنډا به دی لګولې وي، یا که دی په سړکونو هم ګرځي سیاسي پاټۍ ټوپۍ به په سر کړي وي، یا څه ناڅه په ګاډو باندې جنډا، یا څه ناڅه دی به شوکۍ چې دا پاکستانی دی اور دی دلته هم سیاسي سرگرمۍ کې انوالو دي. درېمه خبره چې کومه غټه خبره ده، هغه جیلی ډیګریانې ده چې ډېر د پاکستانیانو ډیګریانې هلته جیلی راووتې. دوبۍ ګورنمنټ اوس د ډیګریانو ویریفیکیشن شروع کړی دی اور په ماډرن جدید ټیکنالوژي په ترو باندې هغوی اوس ډیګریانې اټیسټ کوي، چې کې د زیاتو خلکو ډیګریانې جیلی راووتې. سلورمه خبره د پاکستانیانو شناختی کارت اور پاسپورٹ کې هم ټیمپرډ وی، شناختی کارت اور پاسپورٹ کې هم دغه لګ ډیر فرق وی، لګ ډیر اډیټنګ پکې شی وی، نو په دې وجه باندې پاغی باندې ټرسٹ نه کیږي جی. پنځمه غټه خبره چې کومه کړې ده یقینا دا زموږ د پرړې د شرم خبره ده چې ډیر پاکستانیان جنکای جگمې دي التا پراستټیوشن، مطلب نور پی از ان ایکسپلین کوم، حکم ملګری پیشی پراستیوشن کې هم ملوث وی. او بل غټه خبره خیر غستلو کې هم ډیر پاکستانیان، اور کرائمز کې هم ډیر پاکستان، کرائمز کې صرف پاکستانیان نه، کرائمز کې د بنگلاديش خلک هم وی، د انډیا خلک هم وی، اور دا توریان چې کوم وی دا تور ایتوپین خلک شو، ساوت افریقن خلک دل یادوم، د افریقی خلک دل یادوم، هغه هم په کرائمز کې ډیر زیات انوالو وی. او کرائم نه علاوه پاکستانیانو چې دا کمی کارنامې دي لکه جیلی ډیګریانې شوې، سیاسي اکټیویټیز کې انوالو کېدل، شناختی کارت اور پاسپورټ کې دغه فرق راتلل، یو ای ګورنمنټ خلاف په سوشل میډیا باندې پوسټ کول، په دې کې پاکستانیان ډیر زیات انوالو دي. اور کې دیش یو ای صرف د پاکستانیانو شروعات کړي او راتلونکي ټایم کې په بنگلاديش باندې هم خپل ویزه بندې کړي، په انډیا باندې خو مشکل ده که د انډیا خو غټ غټ بزنس مینان نه پاکستان هم پراته دي، خو د انډیا غټ بزنس په یو ای کې چلی. دینا علاوه چې کوم لومړنۍ خبره وه یو ای ګورنمنټ خلاف په سوشل میډیا تنقید کول، نو دې کې پاکستانیان انوالو دي. په دې خبرو په وجه باندې د یو ای باندې په دوبۍ باندې یو ای په خپل د خپل ملک ویزه په پاکستانیانو باندې بندي کړي دي. پاکستانیانو څه خارونه چې کوم دي، هغه هم مخکې 27 خارونه غټ 27 خارونو خلکو ته ویزه بندې وي، اوس ورال ویزه بند نه دي، اوس هم ویزه ایشو کیږي، خو چې کم کلیئر سړی وي، کم ایجوکیټډ سړی وي، کم ډیگری هولډر سړی وي، او داغه ډیگری اتھینټک وي، داغه ډیگری جیلی نه وي، او هغه قابل سړی وي، او داغه کمپنی چې کوم وي قابل کمپنی وي، غټه کمپنی وي، داغه ارباب کې زور وي، نو هغه د خپل سړی ویزا اوس هم وکړي شي. خو چې وړه کمپنی وي اور بل په لیبر باندې سوګزي، یا هغه چې کوم ایجوکیشنل دغه وي، یا داغه ریکارډ خراب وي، نو داغه ویزی اوس نو زیږي. نو دا خبره مخې ته راغلې وي، دې حوالے سره تاسو رائے کمنٹ کرا سر شریک کئی. والسلام.